څنګه کولای شو چې د زړه دغه ناروغي یا د زړه د شریانونو دغه ناروغي تشخیص کړو؟ همدارنګه د صدر نخې نښانې نسبت سن ته تفاوت کوي. نننې پرونه مو د یو داسې ناروغۍ په اړه چې ډېره خطرناکه او وژونکې ده ځانګړې کړې ده. عوامل د دې چې دي په ژمي کې د زیات رطوبت موجوده ده، چې په زیات رطوبت کې د اکثره انتاناتو خصوصا د ویروسي انتاناتو د تکثر دپاره زمینه ډېره مسایدېږي. دا خبرونه د کلینیک دکتر زلمی خان احمد زی، متخصص بین المللی جلدی و زیبایی صورت، لخوا تاستا ورندکیهی. بسم الله الرحمن الرحیم. د ژوندون رادیو تلویزیون ګران مینوالو سلامونه او نیکی هلی. خوشاله یم چې یو ځل بیا زه ډاکټر سیجان قایزاده د روغ رنځور پرونی پړاند کول سره تاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. ګران لیدونکو، نننې خبرونه مو د یو داس موضوع پړه چې د هغې پیخي او قوات زموږ په ګران هیواد کې ډیر زیات دي ځانګړې کړې ده. دغه ناروغي د اکنی ولګاریس چې په عامیانه اصطلاح کې ورته ځواندانې یا په انګلیسي کې ورته پمپلس وایي ځانګړې کړې ده. نو د دغه موضوع لپاره زموږ سره په سټډیو کې ډاکټر صاحب زلمی خان احمد زی، د جلدی او همدارنګ د ښکلا او زیبایی متخصص ډاکټر میلمه دی. ډاکټر صاحب سلام شو، په خیر راغلی. مننه. زما سلامونه او نیکی هیلې هم د ژوندون تلویزیون د لارې نه هغه وطنوالو ته چې هغه په داخل کې دي او یا په خارج کې دي وړاندې کوم، او د لوی او متعال څښتن څخه ورته کامیابي او ښه ژوند غواړم. مننه کوم. مدان ډاکټر صاحب، لکه څنګه چې د خپرونې په پیل کې مو یادونه وکړه چې نننې خپرونه مو د اکنی ولګاریس چې عامیانه اصطلاح کې لکه موږ ورته ځواندانې وایو یا جوانی دانې ورته په دري لفظ کې وایي، او پمپلس هم یادونه دی ته کوي، نو کچېرې تاسو زموږ ګران لیدونکو ته یادونه وکړئ چې پمپلس یا ځواندانې څه شی دي؟ ډېر ښه ډاکټر صاحب، غواړم په دغه باره کې یو څه تفصیل ورکړم چې دا ځواندانې څنګه دي او څنګه څه شی دي. خلک څنګه دي نه ډېر ډپریشن یا پریشان دي، او څنګه تداوی کیږي، څنګه جلوګیری کیږي، په دې په تفصیل سره په هر بخش باندې علاحده خبرې وکړو. راځم چې اکنی څه شی ده. اکنی یا ځوانی دانی دا د ژوند یو نورماله پروژه ده، په حساب پدیده ده، یو نورماله مرحله ده چې په هغه ځوانانو کې چې هغه سن د 14 تر 25 یا تر 28 پورې وي، په دغه دوره کې دوی له دغه مرحلې سره مخامخ کیږي. نو دغه مرحله تقریبا دې ته موږ یوه نورماله مرحله ویلای سو. په دغه وخت کې کله چې یو شخص د ځوانۍ مرحلې ته رسیږي، په وجود کې یو نوی هورمونونه تغیرات منځته راځي چې د هغې د وجې نه بعضې غداوات تنبیه کیږي او دغه اکنی منځته راځي. نو دا موږ ویلای شو چې په کله چې په پوستکي باندې د ځوانۍ په مرحله کې دانی را پیدا شي، د هغو دانو دغه سرونه یا سپین یا تور شکل ولري، دغه ته موږ اکنی ویلی سو. ډاکټر صاحب، تاسو د دانو یادونه وکړه د دغه ځواندانو. البته که تاسو زموږ ګران لیدونکو ته یادونه وکړئ چې په عمومي ډول سره دغه دانې یا د ځواندانې د بدن په کومو قسمتو کې راشنه کیږي، داسې یادونه وکړه. اکنی والګاریس یا خپله اکنی چې کوم دي، د بدن په ټولو ساحو کې ډېرې زیاتې پیدا کیږي، خصوصا د دوی دغه چایس یا انتخابي جای چې کوم، د هغه مخ ده، غاړه ده، سینه ده، او د شا برخه ده. البته د پښو او د لاسونو په مختلفو ځایونو کې هم په مختلفو وختونو کې پیدا کېدای شي، لیکن ډېرې زیاتې څه پیدا کیږي په مخ، په سینه او د شا په برخو کې، یا چې ولي ورته وایي دغه په ساحو کې ډېرې زیاتې لیدل کېږي. او د دې دغه ته کرا شو د نخ نښانو ته، یعنی هغه ساین سیمپټمز څنګه ویلی شو چې دا نخ دغه ځواندانې دي او که بل شی دی؟ که تاسو زموږ ګران لیدونکو ته یادونه وکړئ چې د دې هغه نخ نښانې څه شی دي. نخ نښانې خو د دې ډېرې واضح دي. لومړی موږ ګورو چې دغه مرحله مریض یا دغه شخص په کومه مرحله کې ده. آیا طفل ده، ځوان ده، یا سپینګیری ده؟ په دې درې واړو حالاتو کې اکنی پیدا کېدای شي، خو لیکن د هغو بیا دغه سټیج فرق کوي، که نه زیاتوالی او کموالی فرق کوي. نخې نښانې دا دي چې کله په مخ باندې بخار پیدا کیږي، هغه مختلف شکلونه پیدا کوي، سیستونه پکې جوړیږي، دوباره میکروبونه پکې مداخله کوي او د دانو شکل غوره کوي.
نو موږ بیا دا تشخیص وګورو چې دا اکنی دی یا نور کوم ناروغي ده. مننه کوم ودان ډاکټر صاحب، اوس راځو چې د ځواندانې څنګه منځته راځي او همدارنګه که چیرې تاسو زموږ ګران لیدونکو ته د دې د انواو یا ډولونو په اړه هم یادونه وکړي چې آیا دا ډولونه لري که نه لري، په څو ډوله دي؟ ډېر ښه سوال دی وکړ ډاکټر صاحب چې اکنی څنګه منځته راځي، یعنی میکانیزم یې څنګه ده. دې باندې باید ټول خلک پوه شي او زه غواړم چې په ډېره ساده ژبه باندې دا خبره ټولو ته ووایم چې د دوی دا ذهن خلاص شي چې دا اکنی څنګه منځته راځي. اکنی یا ځواندانی رامنځته کیدل په یو نورمال شخص کې په یو نورمال جلد باندې میکانیزم، یو خاص میکانیزم لري. د پوستکي لاندې یو نوی غداوات دي چې هغې ته سبیشیس ګلینډ وایي په انګلیسي ژبه باندې، یا د غوړو غداوات چې هغه خپله د وجود دغه پوستکی نورمال ساتي. ګوره دلته د خدای جل جلاله یو نظام ده، یعنی په هر ځای ته په هر سیستم کې یو قومندان یو منیجر تعین کړی ده د پوستکي دپاره چې دا پوستکی نورمال غوړ او تازه وساتل شي. دغه غداوات هلته پیدا کړي دي چې دې ته سبیشیس ګلینډ وایي. د دوی وظیفه دا ده چې دوی په مختلفو وختو کې خپل مواد دغه چربي تولیدوي تر څو غوړ نورمال وساتل شي. اما کله چې اکنی منځته راځي، د وجود په مختلفو برخو کې نور هورمونونه دي. مثلا دوه ډېر عمده هورمونونه دي چې یو په ښځو کې ده، یو په نارینه کې ده. په ښځو کې یو هورمون ده چې هغې ته اندروجن او ایسټروجن ویل کېږي، او په نارینه کې یو هورمون ده چې هغې ته تیسترون ویل کېږي. کله چې په ځوانانو کې د دغو دواړو هورمونونو ساویه جګه شي، دغه غداوات د تنوع لاندې راځي، یعنی دغه غداوات سټیمولیټ کوي. کله چې غداوات سټیمولیټ شو، هغوی ته قومنده ورکوي چې دغه مواد د زیات تولید کړه. د زیاتو موادو په تولید کې دلته څنګه کېږي، چربي پیدا کېږي. د چربي چې کله پیدا شي، دلته یو فلیکول ده د پوستکي لاندې چې د هغې په څنګ کې ویښته منځته راځي. د هغې په څنګ کې دغه غوده موقعیت لري، او خصوصا دغه کانال نه د چربي باندې راوځي. کله چې دا راوځي، په دې وخت کې نو مختلف میکروبونه په وجود کې د پوستکي په شاوخوا کې موجود دي. یو ډېر مهم میکروب ده چې هغې ته پرونیم بکټیریم وایي، هغه خپله راځي او په دې وخت کې مداخله کوي، جلد زخمی کوي. کله چې جلد زخمی کوي، دلته جلد تخریشات منځته راولي. چې د جلد تخریشات منځته راغلل، نو دلته دانه خپله جوړیږي. کله چې دانه جوړه شوې، دغه دانه بیا یو مواد تولیدوي چې هغې ته پس موږ وایو، یا زوی چې ورته وایو. نو دغه د میکانیزم د جوړېدو خو په دې باندې پوه شول چې ځواندانې یعنی څه شی ده، او د هغې میکانیزم باندې هم پوه شول، او د وجود په کومو برخو کې منځته راځي. اوس که راشو دې ته چې کیدای شي چې د انسان په بدن باندې نورې دانې، مثلا همدارنګه حساسیت چې موږ ورته الرژي ورته وایو، یا که نه نور اکزیما یا څه شی پیدا شي، نو موږ څنګه کولای شو چې د دې لکه د کومو نورو دانو سره د دې توپیر منځته راوړو چې دا ځواندانې دي او که نه دا کوم نورې پیسه حساسیت ده یا نورې دانې دي؟ که تاسو د دې د نورو دانو سره یادونه وکړئ. البته د اکنی ډولونه ډېر زیات دي، خصوصا دا د 1800 په شاوخوا کې د دې اقسام دي، خو ډېر عمده چې کوم دي تقریبا 10 یا 8 قسمه ډېر مشهور اقسام دي چې هغې یادونه به هم زه وکړم چې تو دا خلک پوه شي. ډېر یو مهم شکل یې خپله اکنی والګاریس ده چې عامو خلکو ته اوس پیدا کېږي، او په مخ او شا او په دې نورو ځایونو کې. دویم ډول یې یو نوی اکنی دي چې هغې ته سیستک اکنی وایي، چې زیاتره په انجنو کې پیدا کېږي. خپله د اکنی په ساحه کې یو سیست جوړیږي، په داخل کې مایع موجوده وي. هغه مایع د پس نه ډکوي، د مختلفو غونو ډکوي، او هغه کله کله یو پرماننت سکار پیدا کوي که نه، چې هغې ته بیا پوست اکنی والګاریس سکار وایي. نو دا یو ډول ده چې ډېر مهم ده. دویم ډول یې بل چې کوم ډېر مهم ده، هغې ته اکنی کانګلوبیټ وایي، چې د شا په ساحه کې پیدا کېږي، او خصوصا د څټ په ساحه کې پیدا کېږي. شکل یې ډېر کلک وي او اکثره دردناک وي. دریم ډول یې چې کوم ده، اکوپیشنل اکنی ده، یعنی هغه څوک چې په مختلفو کمپنیو کې کار کوي، هغه ته یو نوی اکنی پیدا کېږي، خصوصا په کیمیاوي د وظیفې مربوط چې کوم، خصوصا هغه کسان چې په کمپنیو کې موادو نفتی سره او دیو سره سروکار لري، هغوی ته دغه ډول اکنی پیدا کېږي. یو بل ډول ډېر مهم ډول ده چې هغې ته کیلایډ اکنی وایي، د یو کلک شکل باندې دغه اکنی پیدا کېږي، چې هغه د ټول عمر تر پایه پورې د وجود باندې یو اکنی، یو کیلایډ منځته راځي، یو سخت شکل ولري.
هغه هم سلو کې تقریبا یو نفر داسې پیدا کیږي چې اکنی کې لایټ ولري، نو دا ډیر مهم ده. نورې پاتپالو کې لیدل کیږي چې هغې ته انفنټل اکنی وایي، په زړو کې لیدل کیږي چې هغې ته لیټ سټیج اکنی وایي یا اولډ ایج اکنی ورته وایي، او همدارنګه آفټر فشل مساج په نوم یو اکنی دی. هغه انجونې چې هغوی په مخ ویښتان لري، هغوی دا ویښتان د نخ د لارې نه یا د یو ماشین د لارې نه لرې کوي، هغې نه بعد دوی ته دغه اکنی پیدا کیږي. هغه هم ډیر مهم دي او ډیر دغه دي. راځو دې ته بل سوال ته چې تا وویلې چې د نورو دانو سره توپیر څنګه دی؟ نورو دانو سره څه توپیر ده؟ هغه دا ده چې نورې دانې چې کوم دي، هغه اول مونږ د مریض سن معلومو چې مثلا کوم ایج کې ده داری، یو آیا د بدن په کومو ساحو باندې دغه دي، د دې تفریق تشخیصي چې ورته وایي یا د نورو سره څه توپیر کېږي. ډیر عمده توپیر اولین د چې شتر کېږي، اکنی روسیشه په نوم باندې یوه ناروغي ده چې په هغې کې خصوصا پوزه او د تندي او د مخ ساحې نیول کیږي، لیکن هلته دانې نه وي، لیکن یو سوروالی او ډېرې وړوکی تخریشات منځته راځي. دا یو. دویم یو بل نوه میکروبي دانې دي چې هغې ته امپیټایګو وایي، امپیټایګو یا مردارې دانې په پښتو کې ورته ویلی شي. هغې سره یې مونږ تفریق تشخیصي کوو چې هغه اکثره اطفال ماشومان په دې باندې ډېر اخته کیږي، لیکن هغه ساري دي غټان هم کله کله نیولی شي. دریم نوی تفریق تشخیصي چې مونږ کوو، یو ناروغي د هغې ته ویریسیلا وایي یا چکن پاکس ورته وایي، په پارسي کې ورته آبي چیچک وایي، یو ناروغي ده. لیکن د هغې د آبي چیچک یا د ویریسیلا دانې چې په کوم شکل پیدا کیږي، د هغې مرحله ډیره کم وي، او خصوصا هغه په داخله د خولې کې پیدا کیږي اکثره، او بل اوبه لري، یو نرم شکل لري. او یو بل عمده تفریق تشخیصي چې کیږي د غسرې کیږي، د مخکې چې ما تاسو ویلې د اکنی روسی شاسره. بیا هم مننه ډاکټر صاحب. دا خو د دې د ځوانانو البته انواع شو، همدارنګه د دې توپیر شو چې څنګه کولای شو چې د نورو ناروغۍ سره یا د نورو دانو سره د دې توپیر وکړو. همدارنګه اوس ډاکټر صاحب مونږ یو لنډه دمه لرو، خو مونږ ګران لیدونکي د چیرته ځي نه، همدارنګه د خپرونې د وقفې څخه وروسته مونږ به د ډاکټر صاحب سره د دغه دانو د عمر پورې اړه دغه دانې تړاو لري که نه لري، همدارنګه غذایي رژیم په دې کې څه رول لري، او څنګه کولای شو چې د دغه ځوانانو درملنه وکړو، همدارنګه د دې څخه څنګه کولای شو ځان وژغورو. خو د دغه ټولو پښتنو دپاره چیرته مزی د خپرونې په دغه برخه کې یو لنډه دمه لرو، په دې هیله چې د خپرونو تر پایه مو ملتیا وکړئ.